بسم الله الرحمن الرحیم. بیګا ما یو ویډیو مخې ته رااله چې پای کې ملک صاحب د موږ ډېر قابل احترام دی، د موږ مشر دی ملک فضل مولا، چې هغه دا ویډیو کړې ده. دا خو ډېر ښه وکړه چې دا ویډیو وکړه، ځکه ما دا بورونه چې کوم والي دا ولس بورونه دي، په دې کې څه کې مشینان شته څه کې نشته، دا صرف الله ګواه دی، دا ما د جیبه والي دي. خدای دې دپاره ما والي دي چې د اسحاق خان د پرویز خان سترګې اوچتې چې دی پاس شي. ما پلار الیکشن ته نه ولاړ چې ما دا بورونه واله، دا صرف واحد د ما د خټک صاحب د مخه والي دي، خپلې پیسې مې خرڅ کړي دي او دا بورونه ما والي دي. ما دا خټک صاحب ته په نوټس کې راوستي په ذاتي نمبر، چونکې دا ما په میډیا باندې نه راوستلو، خدای بیګا دا ویډیو وکړه. نو په دې وجه په دې باندې زاید جی ګواه دی چې ما دا بورونه والي دي. د هغه په مخ کې مې پرویز خټک ته ویلي دي چې یاره دا بورونه ما والي دي. نو هغه وایي تاسو ته موږ دا بورونه والو، تر نن تاریخ پورې دا بورونه ما ته نه دي اغوستلي شوي. بله دا خبره چې ما د ټیمې خبره وکړه، نو ټیمې تاسو چې کوم انټرویوانې بیګا شیر کړي دي، تاسو د بهر نه اغوښتي دي. ما په کلي کې سروې وکړئ چې په کلي کې د صورتحال څه دی، صفایي صورتحال څه دی په مراجع کې، په بره مراجع کې. باقي خټک صاحب منم چې کارونه کړي دي، کمپلیکس یې جوړ کړی دی، ګراوند یې جوړ کړی دی، سړک یې جوړ کړی دی. زه د خپل کلي خبره کومه، زه د خپل د کلي د کوټې خبره کومه. دا ما د پاټۍ کې خدمت دی، ما په پاټۍ کې منډه والی ده، ما په نرتوب باندې په پاټۍ کې منډه والی ده، ما د خلکو نه وټه غشتی دی، ما خټک صاحب لپاره خلکو ته مینتې کړي دي، د خټک صاحب د عزت لپاره، د سترګو د اوچتېدو لپاره. د هغې نه علاوه ما په کینټ کې مې ارش الله ولاړو، زیارت ګل ولاړو، رویل ولاړو، زه کوڅه په کوڅه ګرځېدلم، د خلکو نه مې وټه غشتی دی. دې خبرې اسحاق خان ګواه دی چې یو لیست مې ورکړو چې ما سره دومره وټونه دي، الټی ما پسې عبید کس راواستو چې وګوره دا وټونه چک که. ما نه ارش الله پېژندو، نه ما روهیل پېژندو، نه ما زیارت ګل پېژندو. دی ته زه کوڅه په کوڅه په کینټ کې ده، صرف واحد د دې لپاره چې د موږ د خټک صاحب سترګې اوچتې دي کام ته، دغه ته، ځکه چې خټک صاحب خپل یو منډه والی دی خپل کام دپاره، ځکه ما خپله منډه والی، ما خپله په غریبۍ کې پیسه خرڅ کړي. زه اسلام آباد ته لاړم، ما ګاډي کړي، ما چاته لاس نه دی نیولی. پوه شوې، که سبا په دې کې زه مړ وې، شیلنګ کېدو، ګولۍ ورېدې، اسحاق خان به زیات نه زیات څه کړي وو، ما ته به راغلی او په درېیمه څلورمه لاس پې اوچت کړی او دوا به یې کړې وه او په فیسبوک کې شیر کړي وه چې عثمان خټک کې فاتحه خواني. ګوره خبره دا ده، زه چې کومه خبره کوم، زه چا پسې پراپګنډې نه کوم، نه څه زه ډم یم، نه څه شاخیل یم. زه کام لرم، قبیل لرم، یار دوست لرم. ما همیشه د پارټۍ مرسته کړې ده. ما عمران خان ته زه د پرویز خټک په وجه راغلی وم، ما عمران خان پرېښو، پرویز خټک ته رالم، خو ما خپله بھرپور منډه په دې باندې د ما الله ګواه دی، زه په هېڅ لالچ نه یم راغلی، د کلي په خدمت راغلی یم. زه چې کومه خبره کوم د کلي په مفاد کې کومه، زه نه څه پالشي یم، نه څه پالش کوم، نه رانه پالش کېږي. په نره مې وټ ورکړی دی، په نره ته کارونه غواړم چې نه یې کوي، بیا به راځي بیا به راځي. اوس په وټن نه ورکوم، کار بندې غواړم. پوه شوې، زه په هغه خلکو کې نه یم چې ما ډېرې زنده‌باد مرده‌باد چغې ووالې. خو خبره دا ده، دې دپاره مې والي چې یو کام دی، خټک صاحب زموږ د کام مشر دی، خو د هغې مطلب دا نه دی چې ما په کلي کې به کار نه کېږي. زه بیګا په دې ویډیو باندې ډېر بې انتهایي دا شوم. زه الحمدلله ما د کام خدمت کړی، ما د هر چا قدر کړی دی، هر چا عزت کړی دی، د خپلې علاقې منډه تړله مې ورسره والي ده. زه په هغه خلکو کې نیم په مفاد پرستو کې. ما دا بورونه چې کوم بیګا ویډیو تاسو شیر کړي ده، په دې باندې ما ته پیمنټ نه دی شوی، په دې باندې ما ته تاسو پیمنټ وکړئ که چې تاسو ما ویډیوګانې شیر کوئ. بله دا خبره، په ټیمې کې هیڅ کارکردګي نشته د موږ د کلي. بیګا چې تاسو کومې ویډیوګانې شیر کړي وي، دا بالکل په جوړ باندې مبني دي، دا بالکل په دې کې هیڅ حقیقت نشته. بله دا خبره چې د الیکشن کې ما خپل ګاډي کړي دي، ما د خټک صاحب نه پیسې نه دي غوښتي، نه ترې غواړم. ما دا بورونه خبره په میډیا نه راوسته، ما خټک صاحب ته په پرسنل نمبر باندې خبره کړې ده چې داسې ما بورونه والي دي. موږ په پارټۍ کې شپه ورځ محنت کوو، د موږ بیا څه قدر نه، دا خو څه طریقه نه ده. په داسې پارټۍ نه ما چې کله بایکاټ وکړو، په دې خبرو مې بایکاټ وکړو چې دا څنګه دغه زه شپه ورځ منډې وامه. بل خټک صاحب تاسې خپله په خوش مقام کې جلسه وکړئ چې یاره مالدار سره وټ نشته او غریب سره وټي. غریب خو دا هلي چې د مالدار ته یو فون وکړي د هغه کار کېږي، او غریب سړی یې پسې لس جوړه کېړی وشلی د هغه کار نه کېږي. نو خبره دا ده خټک صاحب، ته د علاقې نه خبرې، ته د علاقو د مسایل نه خبرې. ما چې کومه خبره کړې ده په 1112 کې آیا د مراجع حصه نشته؟ په سوونو خلکه پکې لګېدلي دي. په ټیمې کې حصه نشته؟ په سوونو خلکه پکې لګېدلي دي. په کور تنخواګانې اخلي. په هسپتال کې حصه نشته؟ په کور تنخواګانې اخلي. په سوونو کسان پکې لګېدلي دي. د ما د مراجع خټکنامه چې څومره ده، هغې کې دومره خلک نه دي څومره چې دا خپل لګولي دي.
خبره دا ده چې دا ویډیوګانې چې تاسو کومې کړي دي باقاعده دا تاسو غلطه کړې ده دې و ماته تاسو پیمنټ کوئ چې تاسو د ما ویډیوګانې کوئ د ما د بورونو حالانکې په دې باندې ماته پیمنټ نه دی شوی دا ما نه راوستل په میډیا باندې چونکې تاسو په میډیا باندې راوستل دې ماته پیمنټ تاسو وکئ بل ما دپاره ټول قابل احترام دي خو خبره دا ده ما د خپل حق اواز اوچت کړی دی نه مې چا پسې دروغو پراپیګنډه کړې ده نه مې شوق شته د پراپیګنډو الحمدلله د پارټۍ خدمت مې ښه په نره کړی دی او هغې کې هېڅ شک نشته د هغې خبرې الله ګواه دی پوه شوې او ټولو ملګرو ته مې دا خواست دی چې ما چې کوم جمعې پورې را روان دی جمعې ته انشاءالله زه به تا ته ټول کام راوباسم چې چاته کار شوی دی چاته کار نه شوی را روانو جمعې ته انشاءالله چې کوم نصف جمعه ده یو خو دا جمعه ده را روانو جمعې ته به زه تا ته انشاءالله ښیم چې یاره چاته کار شوی دی چاته نه دی شوی او څه کارکردګي دی ټیم یې